نو دا په امریکا کې ناست یو مونږ به د افغانستان لپاره پن لسم تاریخ باندې ټولنه کوو راوځو به د زنده باز آواز د خر بچیا راشه افغانستان ته راشه په افغانستان کې په منځ کې وردیږه او آواز اوچت کړه چې زه افغانه یم او د افغان دپاره راغلی یم ما امریکا پرېښود ما لندن پرېښود ما کاروبار پرېښود راغلی یم په افغان کې د افغان دپاره د امن دپاره خبره کوم زه خپل افغانیانو وروڼو ته وایم که ورانیږي نو ستا کور به ورانیږي که نوڼۍ ولېږي نو زما او ستا د خولې نه به ولېږي که بې عزته کېږي زما او ستا بچی به بې عزته کېږي که سرتورېږي زما او ستا ښځه به سرتورېږي که کور ورانیږي زما او ستا به ورانیږي اتل لې په امریکا کې ښځې بربنډې ګرځي خفه کېږئ به زما په خبرو باندې نه زما خبرې لالا لږې شاټي خو برداشت کوی بې په خپله هلته ښځې بربنډې ګرځي هلته په امریکا کې د انګریزانو په کلچر کې زندګي تېروي او تا له د امریکې نه او ما له د امریکې له د افغانستان دپاره د امن او د ورورولۍ خبره کوي دا د ورورولۍ او د امن خبره نه ده دا ورانۍ اصل افغان په افغانستان کې ناست دی اصل افغان د افغانستان نه بهر ته قدم نه دی اخی چې د اصل افغان بچی دی هغه د افغانستان په خاوره کې زندګي تېروي او اوسېږي خو چې اصل افغاني اصل افغان ته تلی په امریکا کې ناست دی او ته راځې د امریکې نه ماله ګاډه چلی رحیم صدیقي ویلی چې موږ به د خپل ملک د خلاف دشمن آواز اوچتو چې ته د ملک خلاف دشمن آواز اوچته یا خدای دې کور او نغری وران کا ای رحیم صدیقي سپیا ای د خر بچیا د خر د ټیز نه پیدا ته چې په امریکا کې ناست ای دا پلار ستا نه دی راغلی ته یې وعلیکم سلام حضرت بای دا پلار ستا د امریکې نه نه دی راغلی ته یې د 2002 نه د 2001 پورې ونه ډزولی ستا یې دیخل وران نه کو ستا او زما یې د مسلمان رور کور وران نه کو ستا او د مسلمان زما او ستا د خویاندو د مسلمان یو مسلمان د بل رور دی زمونږ په افغانستان کې خویاندې میاندې اتمانې سرتورې نه شوې کونډې نه شوې بې خاونه نه شوې بې وروره نه شوې بې پلاره نه شوې ته د امریکې نه راغلی ماله نظام برابرې د ده اوس بچیا راشه چې نظام درته زه ویم افغانستان والا زمون غرونه دي هغه غرونه چې کوم مسلمانان دي صحیح انسانان دي او د مسلمان نه پیدا دي دا زه د آل میډیا والا له طرف نه د خبره کوم که په فیسبوک کې دی او که په هر چینل کې دی دا د لګان چې تللي دا د ایمان نه پاک شو دي دیو په افغانستان کې امن نه غواړي که په افغانستان کې امن راغی دیو سیاسي پناه په امریکا کې اخیستې د افغانیانو وروڼو زماره خبرې واورې زه درته ورونه زه کویم چې دا یو څو خبرې داسې دي باسیت یې انسانیت او باسیت یې پښتون درته زه دا ویم دا واورئ د یو ورور چې تاسو وایې وایي موږ لر او بر چې دی نو ټول یو شان د پښتانه یو ورونه ورونه یو مسلمانان یو زه درته د یو ورور خبره کوم په افغانستان کې چې دا نن اردو ملي رالګي او طالب وجني او طالب رالګي اردو ملي وجني رحیم صدیقي په کوم ځای کې دی قاري عیسی په کوم ځای کې دی باچا قموال په کوم ځای کې دی دا زازی په کوم ځای کې دی او وغیره وغیره هم دې خلکو دا اور لګولی دی د دې خلکو د لاسه ما او تا نن خپلې خویاندې میاندې کنځو بقایا لالا زه به نن صبر وکم کنځلې به نه کوم سبا له به صبر وکم کنځلې به نه کوم بل سبا له به صبر وکم او دا راته زه د ټول پاکستان میډیا والا یادوم خو چې دا رې دا کنځلې لیکي کنځلې لیکي کنځلې لیکي لالا والله چې د یوې کنځلې جواب دله په زرو کنځلو درکم والله چې د یوې سپېړې جواب دله په زرو سپېړو درکم په خدای مې دې قسمي چې د یو څوک جواب دله په زرو څوکو درکم په یوه خبره دنم کم نه یم خو صرف او صرف دا خبره درته زه کوم چې د امریکې نه ته څه کوې